قرآن وی قل زما نبی انما انا بشر مثلکم، زما نبی دی خلق توایا زستاسو پشان انسانم، بشر مثلکم ستاسو شان انسانم، تاسو دکی گئے نو زو دکی گم، تاسو گکی گئے نو زو گکی گم، تاسو بیمار کی گئے نو زو بیمار کی گم، تاسو غم جنے گئے نو زم غم جنے گم، تاسو ستڑی کی گئے نو زم ستڑی کی گم. دغه حساب وزن ماتا تا بشر مثلکم زستاسو شان انسان، ستاسو بیبیانی زماؤں بیبیانی. حدیث کے راضی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت، اللہ تعالیٰ خپل رسول تو فرمائل توازو کوا عاجزی کوا زمان نبی، پالوانانو پالوانو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عاجزانو عاجزو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یو دل دا لوی او پالوان دا علاقی راگے وی تا پیغمبری نبوت دعوتا کری دا وی آو وی پاسا وی سکو وی پرزول کو کنا کتا زا لان دکڑم کنا نو پیغمبری اکا ما لان دکڑنو دعوی مکو پارام کینا پاسا پاسا شابا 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 کنا پاسی شرم دے اکا پاسی نو دا کشتے اٹکل خدا لخو نرازی کشتے ٹریننگی دے پرزولو ٹریننگی طاقت پوری نا دے وچ کڑس بدی خاخی کی گورے چل چالو ورزی دیکھ اٹکل بھی چلو نوی خدا پاک سوکو جبریل رسول محمد پاسا نبی علیہ السلام پاسے اگر تستا نمبر دے زور دے استعمال کا اور سگریوان مبارک کلا سواچا سو خوزا اور آو خوزا واسے سوکڑا و نشوا بے اس ما تزان پرید زمان نمبر دے دا سے چیونیو کنا جو دسی اوچت کا سنگے اوچت کو لکا دسی اوچت کا دسی چیونیو دے گریوان نکنا دسی اوچت کا اللہ تکڑا کتا زڑن دیری وی را پرید دم دزما کلا را پرید دم پجا ہوا کہ اللہ تے خودی اگوی اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد رسول اللہ واقعی نبی زد مور روڑی ترنن نیم پرزولے سار طاقت نما معلوم اکرت نبی خوشوی پالوانانو پالوانو خان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ابن عباس فرمائی اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دا عجزے دا توازو دا عجز تعلیم ورکڑے دے دا عجز تکبر نا انسان بسی اور تکبر بسی مغرور نشی زمان نبی مغرور نشی دخپل عجز اظہارو کا دخپل بنی آدم توب بنی آدم کیدلو اقرارو کا چه خلق تا دا نصاراو شانی اچت نکی اگوی عیسیٰ و زیر اچت کڑیو انسانیت درجے نے بار بوتلیو تادا سبو نزی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپوس کی گئی تاثرہ دا نبی جون تیرو تیرے سنگ جون دو دا نبی علیہ السلام کور کی سہالتو سبے کول صدیق عائشہ فرمائل کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر من البشر انسانانو یو انسانو پیغمبر پاک د انسانانو یو انسانو بعضی موقع کی کپڑی بے اخبالی وینزلی بعضی موقع کی بیزبیم اولشلا ولا بیزبی اولشلا خپل پیزار بے سم کو روان با سم بے کا مرمت بے کا دا امت تا تعلیم دے کڑاو تکلیف تیرو دنیا کی انسان عیش عشرت لنر پیدا قرآن کریم دا طریقی خولی دی لقد خلقنا الانسان فی کبد انسان منگ پیدا کڑے رہے مشاقت پارا کڑاو تکلیف لا نن دو لشتے کی پیادہ نزی الگ الگ پیادہ گردہ شوگر بدی نہیں بلیڈ بدی نہیں سام سارا سڑے بھائی او اس کو لانتی شے سکوٹر دے بس یہ ٹر دے جو سکوٹر دے ایدہ غزے تبازی جو سکوٹر بلاتے ہیں الگ گرزہ دا خدای دا لگ پیرا کر دی خوار سٹیا ٹولی بیمارے بدر کے دن جمشی گرزہ خپل کار کوا زمیدارہ کوا بیلچہ وہا کشے وہا ماتوڑ وہا یہ بھی کوا سمرچ کار والا سوکتے آگا سم سادہ بھئی سمرچ عیش شرط کرے تمہاتا پکی یو روغ خیزت اللہ پینز ذرا انام راکو
یو سړی عیش عشرت کې دی تکلیف ورسره ته نه میلاویږي څه په پیسو موړ دی او کار یې جوړ دی نوی دی که زوړ دی ته وښایه ما ته چې دی د صحت ټیک دی هغه خوار زمیندار وګوره ایغ نیغ دی کړاو کوي انسان الله کړاو له پیدا کړی دی لقد خلقنا الانسان یقیني ما انسان پیدا کړی فی کبد مشقت دپاره نن بیماری ولې زیاته شوې ګاډي نه بار خوا موږ نږدو پیاده کرده منډه وهه پوه شوې نو بری کمال دار زه به سہولت کې پروت یم نو بړستن شاه اجو پروت یا نو د پاسېدو به نه د خوځېدو به نه بیا به دله غټ پیمپر راوړم پینډۍ کې بیا زه مالته نه وتاله راړم هغه هم لوی تکلیف دی سړی به ځي لیټرین ته کیني به کله به پاسي کله به سمتی وایي خو پیمپر ولګوه داسې وغورځوه په کته ته چې کوم د آسان کار وي هغه هم تا نه به بل څوک وغورځوي ځکه ته خو نشي لاس کولی تا ته تکلیف دی پوه شوې بیا سړی نه دین کولی شي نه دنیا کولی شي مشقت کوه حضرت په سفر کې صحابه سره یو کار به خپل ذمه باندې واغ دا نور تاسو کې دا به زه وکړم لرګي به زه راوړم ایزا پوه شو که خندق که نږدې کېږي مدینې منورې نه چاپېره نو حضرت هم د یو ډلې کې حضرت هم دی په خپل هغه کوي اخوا یو صحابي دی چې د هغه په مشورې خندق کنیستل شروع شوي دي د الله امتحان ته ګوره هغه چې د کمې ډلې سره دی هغه ډلې له کم ځای مقرر دی هغې کې یو غټ راووته نو د چا پلار به مات کي بما د ګرنیټونه خو نه نه د جوارو اوړو دا په دغه کې چې ځای کې بیا ډز کوي یا خدای څه وکړو ازمې خو هم پاکه صحابي راغی چا چې مشوره ورکړ ده یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د غټ راغلی هغه وړوکی نه دی غټ راغلی هغه زموږ د وس نه بار دی ګران کار دی نبی اسلام راغی بسم الله کړه پې نرو ښه نرو ما تورته علاج کوي یو ځل چې راپرېښه بل ځل راپرېښه درېیم ځل چې راپرېښه دړې وړې که په دې راپرېښلو کې د پړق کې د شام او د ملکونو نظارې ورته وښولې چې دا به ټولې الله ستا په لاس دا به ستا امت فتح